آيات نمبر 24. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحسنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما صدق الله العظيم. دایر چلا تلا د فرمی چې کیمه شزه اچاپ نکاح شی به ادغه شزه سره نکاح کول حرام دی. محرمات سببیه بیانو چې اسر سبب دی وجنا ایو شزه سره نکاح حرام وی به پاش یو دش دادو چې دو ایو سړی په نکاح شی به دا شزه بیا بل چې سره نکاح نشی کوای ایک ټیم پره چې کله دغه سړی جی خلوصا کو یا سړی مړ شي او عدت یې پیرا شي بغې نه بعد دو بل چا سره نکاح کوای شي. عمر شي یوه استثنا ونه کوي چې الا ما ملکت ایمانکم چې کیمې وینځې دي هغه بل چا په نکاح شي یا بغې سره هغې څنګه توسه چېنستای دردی ملاویدای شي. دغه مطلب دغه ده چې که چیرې مسلمانو د کافر جهاد لګیا شي او مسلمان په کافر باندې حمله وکړو او د کافر چې کیمه ښځه یې چې د کافر خلکې په نکاح شي او هغه دی ونرولی بې دی دی وینځې شلی بې چې کله امیر چې کیم وي مجاهدین هغه د وینځې تقسیم کو چې چا قسمت ته بلړله ازده ښځه اگر چې ایرې پله په کافر ملک شي د یو کافر په نکاح شوه و از دغه سره دی چې کیم دا نکاح یې کولی شي چې یا زده کړو و هغې نه بعد دغه سو سره چېستای درېدای شي ځکه چې نکاح ته پرده ضروري ده چې د کله بل چا په نکاح شي چې یا هغه خلوصه کړو او یا خاوند یې مړ شي په بل لا که نه که چېرې کافر وي چې کافر په یو ملک شي و یې دښ ته بل ملک ته راشي بې دغه نکاح یې مړ شي. هغې نه بعد بیا الله تعالی فرمی واحل لکم ما وراء ذلکم چې دغه نه علاوه چې کیمې ښځینه دي هغه تاسو دپاره حلال دي. یعنی چې کیمې ښځینه بیان پرین تېر شه هغه ښځینه شلې او دای وښده شله دغه نه علاوه چې کیمې دي لکه ترلی نه شلې ماماری نه شلې ترلی نه شلې دا چې سم را دي دغه سره نکاح کول جایز دي. په داسې یو بله صورتیا ده چې مختلف صورتونه کېدای شي چې داسې کېدای شي چې یوه ښځه ماما په نکاح شي یا د تره په نکاح شي او هغه سره واکله وفات شي خلوصه کې بیا سره یې تو نکاح صحیح کړي چې کله عدت پیرا شي چې بل داسې څه د حرمت سبب نه وي. هغې نه بعد الله فرمی ان تبتغوا باموالکم چې دی تاسو تلاش کوي په مول سره. یعنی چې یو سړی یوې ښځې سره نکاح کوي بے پچاس دہی مول ویر کائی یعنی مول مطلب دو سے مہر دا چیکلا مہر چیکلا نکاح کیڑی بے پہ نکاح ٹیم بندے مہر چکیم دا دا خم خم کر رکیڑی اے مہر نہ بغیر یا نکاح کیڑی او کچیر مہر نہ بغیر دے نکاح ہو کیا شریعت تو بندے بیا یا مہر ایشا دا چاہے تو بیا پرے کوے چیکلا نکاح کیڑی کبھی سکھ دس ہوئی یا چی دس دا چی دو دغے پلنکی سڑی سارے نکاح یو کو بغیر د پیسې نه تو قبیله دو قبیله دو او چې قبیله مې دو نکاح بیا کیږي د وهنې په مخ شي کیږي خو بیا یا تو بند شریعت مهر ایښه ده چې تو بیا مهر پیره کوي. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وی چې کم سے کم مهر چې کیم ده آد دس درهم دی لس درهمه و چې مهر مقرر نشي په نکاح شه بیشتر د پر مهر مثل وی. مهر مثل دا مطلب کوي چې دا شته چې دو اے دے خاندان شدید سارا نیرا سارا گوری چا پٹ سلولی شے پنیرا دلی دیر شے سارا یوشائی وی بیغ دے پورا سمرا مہا مکرر شو دا اما ہر وی دے پورا یا وی بی دا شای چکیم دا مہر مہر چکیم دا دا شد حق تا دا بی خمہا یا پرکا وی او یا کشدت تا مفکائی اگوشی خبر دو
وې دغه لازمي چې کېم دي فرض دي. اغه نه بدا طلب یې فرمي محسنین غیر مسافحین چې نکاح نه مقصد چې کېم وي ایتو پک دم نه وي نرا بل څه ته مقصود نه یونه. دغه متعه طرف ته متعه حرمت طرف ته اشاره وکړه. متعه زنا پیر کېول دي چې گمراه دي او چې متعه چې کېم ده حلال ده، حالانکه دا یو قبیح شی ده، دا نجایز ده او اسلام حرم کړی ده. متعه دغه ته ویي چې یو سړی وي یوې ښځې سره نکاح کوي او ورته ویي چې ته مو سره نکاح وکړه، ادم پیسې په بدلې شه، دغه ټایم پرې میاشت دوې میاشتې کول دوې ګنټې درې ګنټې داسې دغه ټایم پرې مو سره نکاح وکړه، بې دا میر څنګه په اسلام شي دا حرام دي. وزنه فرقې دي او چې نه ده جایز دي او دا کوای شي. بدا ځکه چې الله تعالی دا فرمایل چې ان تبتغوا باموالکم چې تاسو دې ښه کوي مول په ذریعہ سره تلاش کیه، و دغه محسنین چې دغه نه مقصد ته پک درنی وي ته دغه نه اونیکا غټه فائدہ ودا غدو چې هغه نه مقصود بچو نه پیدا کیږي دا وي او یغه چې کیم دا متعه چې مخصوص ټیم دې پرای پاغه شه بچو نه مقصود وینا بس یو شهوت خالی پیرا کول وی بدا چې کیم دا د حرام د په اسلام شه. یغه نه بدا طلب یې فرمایي چې کیم شه زنه تاسو فائدہ حاصله کیه به په چارو تاسو مکمل مہر ور کیه. دغه مطلب دغه دا چې کچر یو سړی دی به سر نکاح وکړو وغه نه بد دی خلوت نه کړه، یعنی په یوزي سره چې نو سیلوړې نه کړه په پانه مخشه مخشه کچره ازوده کړه، به دغه شته د پورا نیم مہر دا چې سم مہر یو ته مقرر کړي او نیم ور کوي، او کچر نکاح یو شو و دی نو سیلوړې سره وکړو به په دغه باندې فول مہر رسی. به دا یو طرف ته اشاره وکړه چې بکلا تاسو یو بل نه فائدہ حاصله کیه به په چارو تاسو مکمل مکمل مہر چې دا هغه ور کیه. مخشه بیا فرمایي چې تاسو په دم ده سره څه ګناه نشته ده چې کوم مہر مو مقرر کړه ده هغه نه بعد کمی به شی بندې شزه او سړی کار وځي شیا بیا صحیح ده. مثال مہر یې مقرر ک نکاح هوش هغه نه بعد شزه وویل چې زه مہر ته مکمل نه غوړم ته معافی کړه بیا صحیح ده، یې وویل چې ته نیم غوړم بیا صحیح ده، یا چې سمره مہر یې مقرر کړه سړی هغه ټول ورک لشکې پوځي تیا ورک بیا صحیح ده. یعنی کمای به شای چې کیم ده په مہر شه دا کې دای یشي او صحیح ده. الله تعالی فهمي چې ان الله کان علیما حکیما، الله تعالی د علم الیدا حکمت الیدا. والمحسنات من النساء و اغه هو حرام دي تاسو باندې اغه شزه یا چې چا بل چا په نکاح شي الا ما ملکت ایمانکم، سوا د اغه شزه نه چې دی تاسو په ملکیت شروع شي. کتاب الله علیکم و چې دا الله تعالی احکامات په تاسو باندې فرض کړی دي، و وحل لكم ما وراء ذلكم وجو حلقڑی ته د پر دغه نه علاوه چې کیم شه دینه دی. ان تبتغوا باموالکم چې تاسو دې تلاش کړئ د مول په بدل شه، محسنین چې مقصود می دینه پاک دمنی وی، غیر مسافحین واسه به به مقصود نه وي. فمستم تعتم به منهن او چې سک تو سره فائدہ حاصله کی دغه شه دینه نه، فاتوهن اجورهن فریضه به کیم مہر مقرر کړه ده یدی اجر چې کیم د عام کمال مکمل ور کیه. ولا جناح علیکم فیما تراضیتم به من بعد الفریضه، او تاسو باندې هیڅ قسم ګناه نشته چې په تاسو په خپل منشه صاحب پروزی شي په یو مہر باندې چې کیم تاسو مقرر کړی دیغه نه بعد. ان الله کان علیما حکیما، بشکر تعالی د علم او ذات یاده او د حکیم ذات یاده. ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات والله اعلم بايمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن باذن اهلهن واتوهن اجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أقدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
خدای اچھا تعالی دی بندی سره نکاح کولو اجازه ورکای. بندی وی وینځه تا چې مسلمان په کافر باندې کلا حمله وکړو او کافر چې کی مشزه هغه قیدی کو خپل اسلامی ملک ته وروړي. دغته وی چې وینځه او بندی او کیم دی نورون وړ کی واغه مسلمان نه قیدیون کو خپل وطن ته وروړي. بدغته وی چې غلامون په دغه یاد چې دی وینځه سره نکاح کول چې جایز دی او په دغه شرط باندې چې د اسلام راوړلای. دا شی ودا خبره ده چې کله یو مسلمان په ازو د سره نکاح کولو طاقت نه لري ځکه چې هغه مهر یای و هغه دی طاقت نه لري به دې پر ده اجازه شته ده چې دی یوې بندي سره یوې وینځې سره نکاح وکړو. که چیرې داسې چې یوه وینځه د چا په خپل ملکیت شي بغیر سره دغه خپل ملک چې کوم د نکاح نشي کوی او اول ازادایی بغیر نه بعد که په خپله خوښي باندې د نکاح سره کړو به کیږي کنی د یې نشي سره کوی نکاح وینځه سره بس دغه سې نوسي لور چې کوم دا جایز ده. او چې کوم ملک یې ادغ نه علاوه بل سړی چې کوم وي پردي سړی سره به نکاح کوی شي وایه چې کله ملک چې کوم د اجازت ورکو او مهر چې کوم مقرر شي ا مہر چې کیم د آباد ملک وی دا ایک سړی دی پورا چې کیم سړی په باندې د آزاد سره نکاح کول باندې طاقت لري او که طاقت لري بیا یې مذهب باندې نکاح سره کوي شي او شرط دغه ده چې د باندې چې دو دا مسلمان وي ځکه چې کافر ملک نه روشي باغ اکثر کافر وي به کله دوی اسلامي ملک شټین تیرای به اسلام نه دو مرغوب شي بغیر د وجه نه اسلام نه متاثر شي به دو ایمان وروړي. او دغه نه بعد دا بیا فرمی چې بندي سره چې کله وینځې سره نکاح کوي په وېغې ته یا په چوې طریقې سره مهر ورکوي. د مهر چې کوم ده د دې ازوده ښځې یا حق ته او د وینځې یا چې کوم ده حق ته مخشې فرمی چې د وینځې چې کومې دي چې که دا چیرې په اقدام نه وي و تاسې چې علانیه طور باندې بدکوري یا بل داسې فعل نه کوي چې هغه د وجه نه په نکاح باندې بد اثره چیږي. بې که چیرې یوه وینځه داسې وه چې هغه بدکوري یې کوله یا بل داسې ګناه وپشه چې هغه د وجه نه بدکوري یې حکم مناسبېتېده به وی چې د دې پرچی ده عذاب چې کوم دی نیسزو نیم ده. یوه ازوده ښځه چې یوه بدکوري وکړو او وری شوی هغه په کون یې مړی او که وری نه شوی به وی هغه چې کومه ده څوک وړی وایي. او که چیرې بند وینځه وه وه داسې چې وری نه شوی به وی هغه دپوره 50 کوړې دي. دا چې کله شرعي نظام وي الله تعالی فرمی ومن لم یستطیع منکم طولا وی چې کوم سړی چې تاسې نه دا طاقت نه لري عین کې حل محسنات المؤمنات چې دی پګدم نشده سره مسلمان نشده سره چې دوه زودای هغه سره نکاح وکړو فمیم ما ملکت ایمانکم من فتیاتکم المؤمنات وی چې تاسې د پرادی هغه باندې چې تاسې په ملکیت شې دی ایمان ولا هغه سره تاسې نکاح کوي شي والله اعلم بإيمانكم ولا تدرى شفاعت دوی تاسې ایمان بعضكم من بعض تاسې یو بل نه وسته یعنی مسلمان وړي نه وسته په خپل ایمان شي او یو شی برابر وسته فنکحوهن بإذن اهلهن تاسې باندې سره نکاح کوي ایدی دې ملک په اجازه سره و آتوهن اجورهن بالمعروف او باندې ته تاسې ورکوي مهر یا ټولې طریقې سره محسنات چې دا ما باندې چې کومې دي پګدام یې تاسو په نکاح شي غیر مسافحات او دې علانیه طور پر بدکاری نه کوي ولا متخذات اخدان و نه په پټه طور باندې بل چې سره یوري دوستي شرای فاذا احسننا وی چې کله تاسو باندې سره نکاح وکي فین اتینا بفاحشه وغنا بدی و بدکری چارو کو فعلیهن نصف ما علی المحسنات من العذاب په پدې باندې نیم عذاب ده نیمه سزا ده هغه چې کیم په پکدام نشه ده باندې اسوده شه ده باندې ذلک لمن خشی العنت منکم دا دغه د وجه نه چې کیم کاسه ته کیم شه ده ته ده بدکوریه
شه مبتلا کوله اندیشا وی وان تصبیر خیر لکم خدا خبره چې توسه صبر کیه دا ته دې پر ډېر بهتره خبره ده والله غفور رحیم ولا تعالی غفور یدا رحیم ذات یدا یرید الله لیبین لکم و یهدیکم سنن الذین من قبلکم و یتوب علیکم والله علیم حکیم والله یرید ان یتوب علیکم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا صدق الله العظيم دایا چل تلا فرمی چې خدای پاک ته د خبره منزيره ده چې د توسي د وګونی قبيله کو وکیم خل دسې دي چې د نفس ته خواهشات اتباع کوي هغه توسې د سیخي لارې نه لره کوي. فرمی چې الله تعالی توسې ته دا خبره بیانوي چې په توسې نه مخ شکیم خلک تیر شوي دي صالحین دغه څه طریقه وه هغه طریقه نن یې توسې دو مثال چې کیم نیک خلک وي هغې به د الله تعالی نفرمانی نه کوله تعالی احکامات منل دولت تعالی ادی په بارے شه د اسمنی طرف نه وې رغه رغه فیصله کوله هغه خدای پاک ته مشته ساده و هغه فیصله مشته ته په حق شاکه کې دی شي چې مشته سره هغه غوند زندگی اختیار کو وی چې کیم سړی یا انسان د ګناو نه کړي چې ګناو نه وشي د بچر دی چې کو په خپل ګنا باندې پښمان شي خفا شي و ته با و بوسی وی چې الله تعالی تاسو د وګړو دی اقبلوي چې کوم ګناه نه داسې دي چې انسان انفرادي کوي اجتماعي کوي د ټول علم خدای پاک ته شته کوم ګناه ته ګوښه کوي او کوم ګناه ته اجتماعي کوي ان یو ګناه داسې چې خالي ته ځون ته ګوښه کوي او یو ګناه داسې چې په خپل کوي او نه راځه په ځون را ټل کړی وي او هغه ګناه په دیا کوي بدا اجتماعي ګناه شه او وی چې دا الله تعالی دغه ټول علم شته والله تعالی چې موږ ته کیمې چرې حکم کوي ادې حکمت نه خالی نه دي. فرمی چې الله تعالی تا دا منظیره ده چې تاسو د وګونې قبیله کو وی چې کیم یو کاس یا ګناه وکړو وغیرې نه بعد دی ګناه باندې تباه وبوسي لکه دل وړي چې دا ګناه کړه نه دمر فضیلت یې دي اس الله تعالی مشت دوړ لیر خو سکړی دی یو دا چې ګناوه کېږي او دوم دا چې بیس اوښ غلطی اوښلا په خفای استباو وبسا دې پکې ته ګناه نه شي کو معافي کو هغه نه بعد بیا فرمایي چې کیم خل داسې دي چې د نفس خواهشات اتباع کوي دا وی چې دی خپل خواهشات چې دی آی خپل امام جوړ کړای خپل پېښوای جوړ کړای دا خپل د حق لري نه لره دنګېړي او بل د حق لري نه هټاو کوي او دا کاسه کیمي د شرم او حیاوی چې بالکل نه وي ان کیم سړی ګناه کوي به دا ګناه ده شاید دغه سړی کله منوس شي منوس مطلب چې ریج د شو سره به د نه د ګناه هغه اثر اغره نه وځي به د دمو سره بلات شي یو ګناه سره چې دای لوړیا ګناه غانی نه شرم حیا به کو یانه کوي دغه موږ شو ته مشورونه ته پاتې چې د ټي وی ش یا وی سی آر ش یا سی ډی ش لا د چې وډمیر ګاټ شل یا به وډیر مال خلک د پر هیڅ کو چې دا ششای نه ده چیرې په یو کلی شه یو کیر شه یا یو چیرې چاوک شه پرېتو به واغه داسې چې قیمت وګون خلکو ته پند وی او خلک خلک وی چې کیم داسې نیک خلک وی غوي چې دا شا چار نه کوي نه دا بد چار کوي دا وی وړي دی بد ګونه ای زمرا هغه ګونه سره میچو سه منوس اصلي چې په کیر په کیر ټي وی وکړه په پیړ دا وایي وړي وړي پیړ نه نه موبایل نه وروتل ا موبایل نه دی چې ته ته دې ټي وی چار یادر کوي وی سی آر چار یادر کوي ډیش چار یادر کوي سی ډی چار یادر کوي چې څه څه یادي هر شي په حاله دا یو موبایل سره وړي کا دا چار دیر کای ایس هغه مخ شو واسه کیمو چټی وی خلک بد ګونه اګونه سره رجولی سره
امیشتو سے دے رڈین لوڑی آغا آثار یاو ہوتا چیس لوڑی آغا موبیل بد گانی بد یا نگانی سے کہ بلکہ دن سا بچے سارا موبیل نہیں بھی خلپ پر خون دی چو بھی دے سارا موبیل یا نشتا وکہ بچے چے سارا بٹن مول بھی بے پیخ پر خون دی چو بھی دے نن یا آغا وڑی کی موبیل نشتا رائی دا آغا اے گناہ دے استعمال دے وجنا احایا چکی موا آساری شی ختم شی اے نبت اللہ تعالیٰ فرمائی چی خدے پک دا غوڑی چی تو سے بندے سوکیت میں ملاو کو انسان کم زیرہ دا ویچے یعنی دا مطلب دا چی اللہ تعالیٰ یو یا دا سی حکم مشت اندر اکڑا چا دے انسان پو وس نباروی چی سمرا احکامات مشتا رکڑی دی دا سخت یو آنشتا پشے دا غون شسا اکا دی و دے انسان پتا کٹ شدی چی دا چی کو دا پیرا کو و دا چه سم راه کمات تی ده انسان ده فایده ده پرا دی لکه گوریه دنیا سڑای زندگی ده رای پی ده انسان ضروریتی نوی پی پاشه شده چه کمه ده کم زیریه سڑای چه کم دلش که مضبوط وی به شده ده پرا اللہ تعالی پا سڑی بنده محر یا مقرار که ایغه نباد خلی ده نوتا و چه محر مقرار ده بلکه سوتا ویل چه نن نفکا سکنا دایا پا سڑی بنده دی و ایغه نباد سڑی تے دا حکم نو دس نو تا ہوئے تو سے نکاح کا چہرے کہیے بے ہو کی ہے نہ بلکہ حکم ہی ہوتا ہو کو چہ تو سے نکاح کہیے وغیر نہ بدی واد وے دری سالیر چہ سمرا پر تک گن جیش لارے باغا تا نکاح کوا دا دشتے پر اکڑا اللہ تعالی دا اللہ تعالی دے انسان دے سوکیت تے پر اکڑ یا اللہ بتا یہ بہا برش تب سے چہ اللہ تعالی مشتو سے اے زنور غن دے ازود نی پریشی شرعیت یہ تیشی دی چہ تیویر سے سر نکاح کوا بدا کوا دا در شرعیت چی پیرائی بدا کوای شه دو می سره درې می سره سره می سره په سلر نه جوتای شه سره نکاح ته نشه کوای د شره رښتا دی د سره نشه کوای چې بس کله دا خوښه چې سره دا خوښه سم را دا خوښه ته نکاح کوا به ختم وا به بل کوا به کوا به بل کوا دغه غونډه زنه وره غونډه چې کیم دی ازو دی مشته سه نی پریشي ځکه کچره دغه غونډه ازو دی رو کو بس به به د انسان چې کین عزت قدر ده د مکمل زنه وره غونډه شي الله تعالی بیا فرمایي چه دا شرم و حیا چه کیم دی دا دیر انبیاء کرام علیهم السلام دیر اعلا اخلاق دی و دا شرم و حیا چه دی دا دیر ایمان یوانی شنی دو حد ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ روایت تا فرمی چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمی چه سلیر شاینا دس دی چه دیر انبیاء کرام علیهم السلام دی زندگی طریقہ دو پاش اول اول شای چه دا حیا دو چه سلائی پا گناہ بنده پا بلشی بنده چه کری شرمی دی او دوام خوشبو لگول دی او دریام مسواک کول دی او سلرام نکاح کول دی او یو نبی کریم السلام بلی ارشاد فرمی چه دی هر دین یو خاص مزاج وی او دین اسلام مزاج چه دا آغا حیا دو حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ روایت تا فرمی چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمی چه حیا و ایمان دد وڑا تا ترلی دی چه کیم سڑینا یو شا یو رکش دبل چا یک پلو سر اسی یعنی چه حیا سدو آدنا لوڑا یا بی ایمان دن اسی که ایمان دن لوڑا بی حیا دن اسی بی دو سرائی چه کیڑی بی شرم شی مخش فرمی چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وچی دار اشتیا فرمی لی دی چه دے اکی میں کوم میں سنگا یا اکی میں کوم شی یا حیا نوی اگر شی ایمان یا نوی وچی دیر خال دس دی چا کو مینہ دی مسلمان دی اسلام دا ویدار دی ویچ خودی شے بے حائی چی کی مدو آڈے رضیوت آئی ایزا حدیث شریف شار سی چی کلا سڑی نا یو حیا شدو داد نا ورکا شید نا ختم شی بل بے تکاوا چی سیا کوئے تو تا بے سک سیا نچی ویلا او نا تو مندے چا خبر سا اثار کائی حیا وی اصل شد دخشی تا چی تو جلو چی کیم دا اپ دو غیشی بندے ور نوی سی بن بنو نا کیری انقباز نفس وی لکه مثال یو کاس وی پکیر شدای وی دای که به جغیری که پوره جغیری که پوغور جغیری یا بلده سی حرکات که وسه که وینی نا بدای ایغه غونده چه کیم دانه شرمیدی او که چره آغا سرای بار روزی و خلک مخشا حرکات که به نشی کوای که به کهی یا به خلک پر خوند یا پر جغیری یا بلسی بده نفس بان که جو که وی ده خلک سویی بده تاوی چه حیا چه تد خدای نا حیا کوای و بنگون نا حیا کوای آیت الله فرمی یورید الله وچ اللہ تعالیٰ دا غوڑی لیبین لکم چتوس تا بیان کو
ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوسي رهنمائي وكو دي خلق طريقه چا بكيم توسي نپلا ترشوي دي ويتوب عليكم وخده پاك توسي تبا كبيره كو والله عليم حكيم ولا تلا دي علم الزاتي دا ودي حكمت الزاتي دا والله يريد أن يتوب عليكم ولا تلا دا غوري چه توسي دعا كبيره كو ويريد الذين غوري اغا خلق يتبعون الشهواتي شديد نفس خواهشات اتباع کوي ان تميلوا ميلا عظيما چې تاسو مکمل کوجو غرغر کوجو پروزي يريد الله الله تعالی دا غوړي ان يخفف عنكم چې تاسو باندې تخفيف او سوکيت ملاو کو وخلق الانسان ضعيفا والله تعالی انسان کمزره پیدا کړه دا يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم. دا یعشله تعالی دا فرمایي چې په بتري طریقې سره مول دولت حاصلول له حرام دي او تجارت دا حلول له اغب فرمایي. معلم التنزيل چې لیکي چې بالباطل نه مطلب بالحرام ده، یعنی هغه طریقې چې اغز دی وجه نه اته مول دولت حرامېږي، اتشید شی دي و هغه طریقې سره به تاسو مول دولت حاصلی یاما. پاش یو دا ریبا، ریبا ویې سید ته د سید چې کیم ده دغه شي ته ویي قسمینه ډېر زیات دي. وام مشهیر دغه ده چې ته چاته ناو دې پیسې ورکړې، مثال 50,000 روپۍ دې ورکړې او ته ووایې چې میاشتې رېډي نو ته مو ته 50,000 په ځای باندې 55,000 روپۍ راکوې، 50,000 ای دا 50,000 روپۍ دې سید وکړو. یا دغه هم درته ویې چې نن دا 50,000 روپۍ واخله، خو مو ته هره میاشت 1,000 روپۍ، 2,000 یا 15,000 یا 10,000 روپۍ ګټلې پوره کوه، بیا دغه سید ده. دا مختلف طریقې دي. بیا تعالی دا فرمی چې تاسو په بدترې طریقې سره مول دولت مه حاصلوئ. دوهم دا قیمار، قیمار ویي جوري ده، جوري دغه شي ته ویي چې دوه کسان یا درې کسان یو مقابله سره ولګای چې کدا چیرې دا گیم یا دا شی ته وګټ یا مو وګټ بې جسې وګټې یخت دا شی ورکای پیسې سره ولګای دا جوریشله. ای جوریا ډېر قسمینه دي، او عام مشهیر قسم دي دغه ده. غصب او یو بل قسم چې کوم دی حرام، غصب ده. غصب دغه ته ویي چې ته د چانه یو شی په زیر باندې جاکوې او نه وایخلې او نه یې سه، دغه ته ویي چې غصب. بل دا سرقه، غلا چې چانه یو شای پټ کې، او خیانت چې دا دوکا ور کې. نه را ډېر قسم نه دي، خدا چې کی مشهیر مشهیر قسم نه دي چې په دغه طریقې سره ته چانه مول دولت حاصله وې دا طریقه حرام ده، او د کی مول دولت حاصل کې دا یا حرام ده. هغه نه بعد تعالی فرمایي اچھا او دغه نه علاوه هغه شی نه چې کیم شی سره سودو خرابېږي، مثال یو کس ته دی ګاډه خرڅوي، موټر سایکل خرڅوي، ایسې پاش داسې یو شرط ولګو چې هغې د وجې نه سودو چې ده حرامېږي یا بتلېږي یا فسدېږي، بیا دا تو په رضامندي سره سودو وکړه، پیسې خپلې دېر کړې، خو یو دغه شرط ته پسې ولګو چې هغې د وجې نه سودو د غونډه خراب کړه، بیا دا چې کوم شی نه دي دغه د وجې نه هغه مول چې کوم ده حرامېږي. الله تعالیٰ فرمی چې تاسو چې کله یو بل سره تجارت کوي چې په حلالي طریقې سره ای، او یو بل سره چې تجارت کوي چې پر زمندي سره آئی، کله کله داسې وشي چې یو سړی یو شی خرڅوي او پروزی نه ای، یا بل سړی وي یو شی اخلي او پروزی نه ای، اتش ته وجه نه چې داسې یا څه شرط وي پشه، یا داسې کسو ته ودروې ته چې هغې د وجه نه دای مجبوره شي، ای مجبوري نه شی درخواست کو، اگر چې د خپلې پیسې دیر دي اور زمان دینشتہ دشائی تو دے پر نسی کیجی.
چنا یو شای وخله چې هغه یا 100% پروزی او ته یو شای وخله چې 300% پروزی وي په کوم ریټ یو خله د چې سی په خپل مان شه به یو مشتری چې نسې کو خلی اوسې کې خرڅای د چې سا پروزی د سې نه چې په مان شه د یو سړی او ته در ولای چې هغه د وجنه د ورونه خته کېړي یا ډورونه کېړي یا شرم ورسی بل له صورت ویچار لشه دی یغه نه کای ویښ شي د وجنه ته د شای دیر کی خدای په خښول نه بد سوداته د پرانه صحیح کېړي اغنه بعد یو بل اصول بیانای چې کوم شی نه غیر شرعي دی هغه په ذریعه سره مال مول حاصلول دا یا حرام دی مثال گنه بجنه دا حرام دی ایسو سړی گنه وی په پابند دی پیسې او خلی دا حرام شله دا پیسې د پر حرام شله دغه دې ډیل والشل بجې والشل یعنی هر هغه شی چې شریعت دغه حرمت حکم کړای چې په شریعت شي جایز نه وي به هغه ذریعه آمدن یعنی هغه ته د پیسې حاصلول ذریعه جوړوي دا ته د پر حرام دی په جېوال شل دوند مثال ګنې ممریکاټ ته ورچول پابند ته پیسې وخلې اس ګنې خپل حرام دی او پابند ته چته ممریکاټ ته ورچوي دا حرام شلې یغه نه بعد پابند ته پیسې دې کړې ا پیسې حرام شلې هر هغه شی چې په خپل حرام ده واغه ته چې خرڅوي یا وخلې دوړه حرام دی شراب په خپل حرام دی چرس په خپل حرام دی د چې کوم شی نه دی د خوستل یا حرام دی خرڅول یا حرام دی استعمالول یا حرام دی مخشه فرمی چې چا سره ته سودا کوي او په سودا شې ته تر شیو کې دروغه ته وي یا دوکا ورکه مثال دوکا تفسیر شلې کې چې کله کله داسې وشي چې یو دکاندور وي ایبل هول سیل ډیلر نه دای څه سامان وغلی به هول سیل ډیلر ته دای پر نه وی چې وي چې ته چې کیمه کیش مې مو ته جوړاوې کیم بیل ته جوړاوې به پاټه چې کیمه خپل ریټ تا پانش کی چی کرتا ولي کا مثال یو شای ته خوست په 5000 روپیا او یو کله است بیل جوړاوې به کیش مې مشه تو ته وي دکاندور ته چې 5000 په ځای باندې 55000 ولي کا چې به زه سبو ګاګ ته کرکاو او ته وی چې اند وګره دا شای مې خپل په 55000 روپیا کړه دا بیل دا وګره هغه چلو په 55000 توشه از دې کیم دا دا دوکاشلا دغه څه چې کوم ملت حاصله وي دا حرام ده تفسیر شلې کې چې یو شای ته خپل حرسوي چې دای ته په سیار روزي او سره دای په سیاد نه روزي پس په غیر کوا اې د شې څه ضرورت ته ته دین دا بیل لا او دمه قیمت ته او دمه دغه د دمره دغه دی به دا چې کوم د سړی په دروغه شارو غي او په حرام شارو غي دغه شای چې ته کوم په 55000 روپیه کړه اس کته په 55000 په خرڅوي کا په 55000 په خرڅوي کا په 53000 په خرڅوي ته دې پر اداشه چې کیند حلول شه وې دا شې چې په خپل چیندا وګره بیل وا خبره ای وای او ته بلو ته پیش کې به چې کیم دي دا په حرمت شې سي مخ شه خدای پاک فرمایي چې ولا تقتلوا انفسکم چې تاسو خپل ځونی نه ممړایې دغه مفسرین شه تفسیرینه کړی دي یو تفسیر دا غدا چې تاسو حرام مول چې خوري د داسې شل کته خپل ځون چې مړک یعنی د حرام مول چې وخړه دغه سزا ته د قیامت شمیله وړي او د سزا قیامت چې قیامت اپ مرګ نه ډیر سخت ده ویچې به مفسرین دا ویچې دغه مطلب دغه دا چې تاسو یو بل مسره مړایې چې یو بل مړوي د سړل کتو چې خپل ځون مړک او ځنه مفسرین چې دغه مطلب خودکشي ده چې تو خپل ځون چې کیم ده او نه مړوي چې خپل ځون په خپل باندې مړک هغه نه بعد د خودکشي ګناه شایي چې کی د تو نفس چې کیم ده د تو ځون چې کیم ده د ایتون ده د ایتو څنګه امانت ده تو په ځون دمره تکلیف یا په ځون دمره بوج نه اچوي چې ته خپل ځون سره ظلم کوي ډیر خلک وي په دا لوسه بندې یا نوم لیکي بیا پتري بندې اوچا کوي یا بل لسه نشان په جوړای په پتري بندې اوچا کوي از دا تخپل ځون سره ظلم کوي ا د شوا ته نه پتا کړي چې د نفس مې چې د ځون مې چې کیم دیرو د کیم جسم مې دیرو د مې دغه د پر دیرو چې ته عبادت پکوا وا ته ظلم پکو په خپل ځون باندې ا د شوا ته نه پتا کړي بیگ نه بعد د کیم ځون چې کیم دا د ته مړکه به د شیا پتا نه کړي حد ابو هريره
رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت فرمی چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمیلا چې کیم ساڑی خپل ژوند دے اگر نہ رگڑو اگر نہ روچو وچ دا سڑائی چې کیم دا دوزخی دا او پیر شو وس وزی وی جی دوی ہمیشہ پیر شدا سے کائی چې دای خو په دنیا شو یوری ژوند مړک اے چې د جهنم ته لوټ شي یا په جهنم شو ته غار جوړ شي او بغه غرته دای ا ټیم چې گیڑی وزن وزن ارګړای په دغه باندې په تکلیف سره امړی وې داسې هر ټیم دا بار بار پسې دغه باندې فرمی چې کیم ساڑی چې زار وټشل او ژوند یې مړک وی چې د په لوټ شو دغه زار وی او په دغه زار شو دار زنا چی ا ټیم ودا چی وزن په مړای ا ټیم ودا چی وزن په مړای دغه باندې چا سپ یې سپنه سره ژوند یې زخمی ک خودکشی وکړه وی چې دغه اسپنه د پلوړ شوی او په دوزخ شوه همیشه لاګیای دغه اسپنه باندې خپل ځون وای هغه وند ودی مړی یعنی مطلب یې دغه چې دا تکلیف د سند چې بس په دنیا شي او ته ملاو شه اس بس خلاص شه اس همیشه دغه وند تکلیف ته ځون سیخ ک بیا فرمی چې ان الله کان بکم رحیمه چې الله تعالی په تاسو باندې ډېر زیات مهربان ده یعنی مطلب دغه ده چې کیم حکم نه یاله تعالی ته ته په دنیا شکړی دی هغه ته چای کوا اپیرا کوا د ته دې پوره په اخرت شفا فائدہ مند او په دنیا شفا فائدہ مند زنه حکم نه داسې دی چې انسان به ظاهر تکلیف پشه مخصوصای او تکلیف وینه پشه هغه بس د په نفس بنده بوج وی یا د خپل ستړا وی یا د طبیعت خراب وی چې بغ د وجه نه شاید تګرون لیدل شي لکه مثال یو کاس وی ټوله ورځ مزدیراو کو به مستان د ایډرس تړاوی از دوی چې په مستان میس چې ونه چې دل میس کای ډیر جوړ بوجوي په دونه سماچر چې ګډي بیٹلا اورس خو تر کړی خې بیا نه پیرا شو به سمل میس په بوجوي به ډیر وی چې سمل میس یانو از څنګه چې مستان میس تکلیف تا یا ګروندا یا سمل میس تکلیف تا ګروندا استړی د پښه بیر د وجه نه موته طبیعت شلش کی یو وی استړی د وجه نه کوي نه شي کانی چې کیم نیک بندګون دی د الله تعالی بندګون دی هغه ورځې رژاون سي په شپې په عبادت یا تیره کو نفلی نه وکړو سمل مینځیا په جمع کوي مستان مینځیا په جمع کوي او پاشه د یو خوان مخصوصای یو خوان پشه مخصوصای او په خوشي سره کوي او چې څا ادر شینه مخړې دلای اې د پرا خالی مستان او سمل مینځنا عام منځینه چې کیمی آیا تکلیف وي او بیا مخ شه فرمایي چې و مَن یفعل ذلک عدوانا و ظلما فسوف نصلیه نارا چې کیم سړی وی چې یو بل مسلمان دشمنی دی وجنا یا سو ظلم دی وجنا مړ کو وی چې دا سړی به جهنم ته داخلي دی زنا جوړین داسې دی چې پاشه شریعت اجازه دیر کړای چې کچیر ته تچا نقصان دیر کو به ته مړ وای شه لکه یو کاس تا بل کاس مړ ک از دې پر احساس تا احساس چې کیم دی ته اسلامي حکومت نو خپلی ام بس اسلامی حکومت چې کله د سړی روالي او باندې کو او د باندې قتل ثابت شي به واغ سړی چې کیم ده په تیره سرونه وای خلک په مخ شه اسې چا مړک د دې پرده جهیز وی چې د نسړی کو سرونه وای جلات چې کیم وی دغه اونده کیم سړی نه غلطه چارو شي زه نو نو شي یوه د پورا چې کړ شدي شدای احسان سر کا ورلی ان د جهیز دی دغه اونده یو کس دسې د تو باندې ډکا چای ډکو ده ته پنچایت هم دونی نه ټیپاکی در باندې ونیو تو ته یقین ده چې ما مړای اس کا پدخ ټیم باندې کتی مړ کړه به ته شهید شله او کدای دې مړ ک به دا نه ته ګناګور نه یې تو باندې چې کلا د نه حق حمله کای کچیر تو په لاره حمله پکړی تو په لاره جتا وسره کړای وغه نه بد دې در باندې کای به خبره دې الټا کړ بیا یعنی شریعت چې کیندا زنه زویش عزت در کړه دا چې کچیر یو کا ستومړه وی ویسے ته مړ کړه به ته شهید شله او کدای دې مړ ک اده وی نه فضل لړلا ځکه چې ته دمړه ولې او نه حق یې مړولې به دا عزت یې ورکړه دا اده غن علاوه چې کله یو سړی داسې چې د مړول جایز نه وتی مړ ک جایز نه مطلب دا غدا چې داسې ګنا دن دا کړه چې پاشه دمړه ول دی شریعت ته مرګ اندر شلی کړه عام څه یو تعلق لري دوه ته مړ ک به څنګه ته ګنا ګوریه او خدای پاک هغه فرمایي چې ومن یقتل المؤمن المتعمدا فجزاؤه جهنم چې کیم یو سړی چې مؤمن سړی مړ کو یې د بدله چې کیم ته جهنم ده او جهنم ته داخليږي اته فرمایي یا ایها الذین آمنوا و چې ایمان له خلکه لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل چې تاسو ما خوري د یوبل مولینا
په بتلې طریقې سره الا ان تكون تجارتا عن تراض منكم اي البته چې دای تجارت سره تجارتو کې په خپل منشه و په خپل منشه سره روزي آئی بدا ملته سے پورا خوړل په خپل جایز دی ولا تقتلوا انفسكم او تو سے خپل ځانینه ممړایې ان الله كان بكم رحيما بشكل تعالی ډیر زیات مهربان ذات ده ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما وجو کیم سړای دغه چارو کو یعنی مړه وکو د زیوتی د وجنه او ظلم د وجنه د چارې دای وکو فسوف نسلیه نارا وچ دای ویانکاری و دوزخ ته داخلای وکانا ذلك على الله يسيرا او دا خدای پاک بنده ډیر زیات سوکادو امین والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.